எனக்கு மாத்த ஒரு தெமாக ஃபராக் தெமாக அவகாஸ் கர பர்சி மாந்தி வரகா ஜௌ ரதி ஃபராஷா ஹலா ஜவர்ஷா அவரும் கருணை சம்பாதிக்க ஜிக்கா லாடு அல்லாஹ் அமான்.
پټی دا جیداد د ټول ستاسو دی وای شي د سیو کا خپل حساب یلا کا حساب یلا هم دا عمر دے مزه کا و مزه د سینا چې مخ کې در ته سلانجی جوړ شي لانجی بس دا زم لاړم خپل لالا ته خپل حصه ته را لوم یار امون چې پته نه لګی چې ډور ښه وی دی په ټول باندې سکار روزګار کیو کنا بس بس لالا مالا بخبلا نسارا کی صدی ہوئی نسا آخر تار علیسی سکر میں شوئے دے شتا حساب واری یہ دے رکھے مالا دے سبیڑا سنگارا کا تو دے سبیڑے بدل بدل تان آلم یو پسل بیدل آلم بس بس سارا کم خلق و مانے مسار شو او زمین شکا کولے او سرا گلے دے حسارا کا حساب زنه پویګما چې دا ورکو ډېر ورځ ما چارم سولې دي دته د اخر څه کمې شوې دي د پلار مینا او د مور مینا مې دواړه ورکوړي دي او وس راغلې دي چې ما له خپل ایسا راکې ایسا خپل ایمانداری کړی دا او نن ستاسو دا لاسونه
زما گریوان تر رسیدلو په ما باندې دغلا دا وکوي دا تاسو څنګه کوي خان ما تاسو ته وختیم قسم کوم قسم درته قسم کوم چې قسم دې ستنه نه خبر زغل نه ما تاسو خلک غریبانان په وخت مو کومه دې قسمونه ډېر خوړي چې بلاګان یو کې دی چې ما نه ده کړی کله دې غلطو چې د سپوږی د اسمانې بالا په خپل کاغذونه پیدا کی کاغذونه خبر کر شانتی مثال ہوئی دد پر شانتی